د ملاله یوسفزی په سکول خوشحال سکول چې د هغې د رور په نامه دی. دغه سکول زده کوونکو د ساینس په نندارتون کې په خپل لاسو جوړ کړي شیزونه په سټالونو لګولي وو. څه زده کوونکو پکې د ځمکې نه د تیل او ګیس راویستلو ماشین تیار کړی وو. یو ماشین رخ کړی دی نو دا ډېر غټ غټ ماشینان دي، خو دا زمونږ یو لوکې ماډل تاسو ته دبا رخ کړی، تاسو بې پوه شئ. دا چې دې کې دا پایپ لګېدلی دینه د ښکته لاړ شي او ډېر په اسانۍ سره زموږ له تیل راوباسي، او دا بیا په دې طریقه باندې داسې راوباسي او دا بیا صفا کوي او بیا یې پمپ ته لېږي. اول زموږ سره اوبه راځي، بیا ورپسې زموږ سره ګیس راځي، د هغې نه بیا ښکته زموږ سره تیل راځي. سم ماشومان په کې د انسان په وجود کې د وینې صفا کولو ماشین جوړ کړی و. دې ته هر چې کم کار کوي هغې ته یې سرکولیشن سیستم، او سرکولیشن ته چې بل کم نومه یې کارډیو واسکولر، دا ډی اکسیجنیټډ بلډ بوزي زړه ته، او د زړه دا بیا په آرټري په ذریعه لنګس ته لاړ شي. دا دې بیا اکسیجنیټډ بلډ شامل شي، دا بیا دې ته راشي، دا بیا آرټري په ذریعه پوری باډي ته بلډ سپلای کوي. د سکول ماشومان وایي چې په جدي ژوند کې بازیت کارونه او د وړو راوړو کار روبوټونه کوي، او ځکه موږ دا روبوټ جوړ کړی دی. دا چې دی نو دا اوبجیکټ کیرینګ روبوټ دی. د دې په ذریعه سره موږ یو څیز د یو ځګې نه بل ځګې ته په اسانه سره وړی شو. د دې په ذریعه سره نن سبا ډېره اسانی راغل ده بهر ممالک کې، زیات کر په انډسټریز کارخانو کې چلیږي، هاسپیټلز کې چلیږي. دا د دې په ذریعه سره کم یو څیز چې دی بل ځګې ته په اسانۍ سره موږ وړی شو. د نندارتون کې پاکستان کې ملالا فنډ کې کارکوونکي چارواکو هم ګډون وکړ. ملالا فنډ کې د هېواد په بلابلو سون کې چې کومې اهتمامانه جنکۍ وي، نو ملالا فنډ په هغوی باندې په شخصي سکولونو کې سبق وایي. د سکول فیس، کتابونه او ټوله خرچه یې ملالا فنډ ورکوي. ډیفرنټ سیشنز دي، هغو د اکټیویټي موږ کوو، هغو دپاره یونیفارم، شوز، ایوریثینګ، هایجین کټس، بیا چې دا کوم بیسک نیډز دي هغه موږ پوره کوو، ځکه چې دا ماشومانې د دوی د چا پلار نشتی یا د فیملی کې ډېر زیات ایشوز دي یا مور پلار نشتی، نو دوی ته ډېر زیات پرابلمز دي دلته. د هغې په بیاف باندې موږ د دوی چې کوم بیسک نیډز دي هغه د ایجوکیشن پای کې بکس راځي، او پای کې سټیشنری راځي، پای کې ډېر هر څه راځي چې سره دوی په کاري سټیشنری هغه ولا موږ فیسیلیټیشن ولا موږ ورکړه ده. د خوشحال سکول ډایرکټر ماشا ګیروای چې د نندارتون مقصد دا دی چې دې زده کوونکو کې چې کوم ساینسي صلاحیتونه دي هغه ښکاره کړی شي، او دې زده کوونکو ډاډګر نه وشي. فیاض ظفر، وایس اپ امریکا، ډیوه سوات.